سلامونه ملګرو، یو ځل بیا تاسو د بیسیک اکاونټینګ کلاس کې ښه راغلاست وایم. زموږ نن شپږم لیکچر دی. شپږم لیکچر کې هم د یو لړ مهم او اساسي مسایل مو پکې راغستي دي چې انشاءالله په شپږم لیکچر کې به مونږ ټایپ اف بزنس ټرانزاکشن کور کوو، د بزنس ټرانزاکشنو ډولونه، د هر یو تعریفونه یې، همچنان اکاونټینګ اکویشن او کمپوننټس اف اکاونټینګ اکویشن یا د حسابداري د معادلې او همچنان د حسابداري معادلې اجزاوې به انشاءالله په نن درس کې پرې بحث کوو او کور کوو به. شروع د ټایپس اف بزنس ټرانزاکشن نه کوو. بزنس ټرانزاکشن آر اف ټو مین ټایپس. د بزنس ټرانزاکشنونه په دوه ډوله دي. ټرانزاکشن معاملې ته وایي. درته زه وایم چې معامله هم څه ته وایي. لومړی درته وایم چې په کوم ډولونه دي. دوه ډوله دي، یو کریډیټ ټرانزاکشن دی، بل کیش ټرانزاکشن دی. کریډیټ ټرانزاکشن ته قرضي معاملات وایي او کیش ټرانزاکشن ته نقدي معاملات وایي، یعنې هغه معامله چې په نقدو کېږي او هغه معامله چې په قرضو کېږي. Wherever property changes hands there has been a business transaction. هر هغه چیرته چې پراپرټي یو بل سره تبادله کېږي، یو بارزشه شی د یو بل شي سره تبادله کېږي، دې ته وایي چې دلته یو ټرانزاکشن ترسره شوی دی. مثلا تاسو یو دکان ته یو پیسې ورکوئ او د هغې په مقابل کې یو جنس اخلئ. په حقیقت کې تاسو یو ټرانزاکشن ترسره کړی، تاسو پیسې ورکړئ، یو جنس مو واخیست، دوه بارزشه شیونه یو بل سره تبادله شول. راځو د بزنس ټرانزاکشنو ډیټیلز ته. A credit transaction is a sale or purchase which occurs sometimes earlier than cash is received or paid. کریډیټ ټرانزاکشن څه ته وایي؟ قرضي معامله څه ته وایي؟ قرضي معامله هغه خرید او فروش ته ویل کېږي، هغه پیر او پلور ته ویل کېږي چې په هغې کې جنس مخکې ترلاسه کېږي او د هغې پیمنټ یا هغه کوم پیسې چې دي هغه موږ وروسته ورکوو. مثلا موږ ځو یو فابریکې نه اجناس اخلو، یا یو ځو مارکیټ نه سودا راوړو، سودا مو ترې نه واخیستله خو پیسې ورته یو میاشت بعد ورکوو. دغسې معاملات ته چې ویل کېږي؟ کریډیټ ټرانزاکشن ویل کېږي. هغه معاملو کې چې جنس مخکې تسلیم کېږي او پیسې وروسته ورکولی کېږي، دې ته کریډیټ ټرانزاکشن ویل کېږي. بل ډول د ټرانزاکشن کیش ټرانزاکشن دی. کیش ټرانزاکشن کوم څه ډول ټرانزاکشن دی؟ Cash transaction is one where the buyer pays cash to the seller at the same time the goods or services are transferred. Cash transaction هغه ته ویل کېږي چې په هغه کې بایر یا اخیستونکي دقیقاً په هماغه وخت کې چې کله جنس اخلي پیسې هم د دکاندار ته ورکوي، یعنی د جنس او د پیسو په تحویل په منځ کې فاصلې زماني نشته، لکه څنګه چې په کریډیټ ټرانزاکشن کې و. هلته اول جنس اخیستله کېده، بیا پیسې ورکول کېږي. دلته بس ته پیسې ورکړې، تا ته مقابل کې جنس درکوي. دې ته ویل کېږي کیش ټرانزاکشن. The simplest form of a business transaction is a cash transaction. The بزنس ټرانزاکشن هغه سمپل فارم یا ساده ترین شکل چې دی هغه کوم ډول دی؟ کیش ټرانزاکشن ساده ترین فارم د بزنس ټرانزاکشن دی. ما مخکې تاسو ته ویل چې کمپوننټس اف اکاونټینګ اکویشن باندې به هم موږ بحث کوو. اسیټ او لایبیلیټي دوه مهم کمپوننټس د اکاونټینګ اکویشن یا د حسابداري د معادلې دي. راځئ چې پیلې کړو د هر یو په تفصیل باندې. لومړی باید دا وایو a business owns asset and owes liabilities. واضح خبره ده. یو بزنس د څه شي صاحب دی؟ د اسیټ یا دارایي هم لري او همچنان قرضونه هم نورو ته لري، یعنی خپله دارایي هم لري او د نورو څخه هم ممکن قرضداري واوسي. Assets are items belonging to a business and used in the running of the business. They may be non-current such as machinery or office premises, or current such as inventory, account receivable and cash. Asset وی هغه شیونه دي چې د یو بزنس مربوط دي او یا هم د بزنس د کارونو په مخکې وړلو کې ترې نه استفاده کیږي. چې اسیټ په دوه ډوله دی، یو یې نن کرنټ دی لکه ماشینري او آفیس پریمایسس، بل یې کرنټ دی لکه انوینټري او کیش او اکاونټ ریسیوبل. کرنټ او نن کرنټ فرق څه شی دی؟ کرنټ هغه اسیټ ته ویل کېږي چې د یوې مالی دورې په جریان کې په نغدو پیسو بدلیږي او مصرفیږي. نن کرنټ هغې ته ویل کېږي، هغه اسیټ ته ویل کېږي چې د استفادې عمر یا د استفادې عمر په اصطلاح د یو مالی دورې څخه ډېر وي، یعنی د یو مالی دورې څخه ډېر مونږ هغه استفاده کوو. لکه فرض مثال یو تعمیر مونږ لرو په بزنس کې، دغه تعمیر کې مونږ څو کاله کار کوو، 15 شپږ واته کاله، نو او یو مالی دوره ممکن معمولا 12 میاشتې یا یو کال وي.
نو دغه تعمیر مونږ څو کلونو لپاره استفاده کوو. دغه سیاستونه چې مونږ د یو مالی دورې څخه زیات وخت لپاره کارو دي ته نن کرنٹ ویل کیږي. او کرنٹ هغه اسیټس دي چې په یو مالی دوره کې په مصرف رسیږي، لکه انوینټري چې ورته ذخایر ویل کیږي، یا کیش یا نقد پیسې یا قرضاسیه یا نور دغه شیان چې په یو مالی دورې په جریان کې په مصرف رسیږي یا په نقدو پیسو باندې بدلیږي، دې ته کرنٹ اسیټ ویل کیږي. An asset is something valuable which a business owns or has the use of. بیا هم ما خبره تکراروم، asset یا درې یو ارزشمن شی دی چې یو بزنس ترنه استفاده کوي او یا هم یو بزنس یې مالکیت لري. یو شی دلته په یاد ولرئ چې asset هر هغه څه ته ویل کېږي چې د بزنس په کارونو کې ترنه کار اخیستل کېږي یا بزنس مالکیت ولري. فرض مثال مونږ یو موټر کرا کړی دی، موټر هم کرا کړی دی، د میاشتې $200 د دې موټر صاحب ته ورکوو. مونږ فرض مثال یو بزنس یو، دا $200 چې مونږ د موټر والا ته ورکوو، دا د موټر کرا مونږ ته ورکوو. دا موټر په حقیقت کې زمونږ نه دی، زمونږ د بزنس نه دی، مالک یې هغه سړی دی چې مونږ ورته کرا ورکوو. خو اوس چې دی زمونږ د کارونو د بزنس د کارونو لپاره ترېنه مونږ استفاده کوو. یعنی دا اوس آیا زمونږ اسیټ دی که نه دی؟ دا یو پوښتنه ده. دغه موټر چې مونږ ترېنه استفاده کوو دا زمونږ په اسیټ کې شمیرل کېږي که نه؟ ځکه مالک یې مونږ نه یو، مالک یې یو بل څوک دی. دا آیا زمونږ د بزنس اسیټ دی؟ جواب یې هو، دا اسیټ دی. ځکه مونږ د اسیټ په تعریف کې وایو چې اسیټ هر هغه شی چې د بزنس د کارونو مخکې وړلو کې ترېنه استفاده کېږي یا یې بزنس کنټرول په لاس کې لري. دغه موټر نه موږ په خپل کارونو کې هم کارولو. اوس چې دا موټر چې د هر چا دی خو کنټرول یې زموږ په لاس کې دی، زموږ سره چلیږي را چلیږي، نو دا موټر چې اوس دی دا زموږ د بزنس اسیټ شمیرل کېږي. examples of asset د اسیټ یا د درۍ یا د شتمنۍ یو څو مثالونه ما تاسو سره وړي. فیکټریز، فابریکات دي، افیس بلډینګ دی، تعمیر دی، ویر هاوس د ګودامونه، ډلیوري وینس د موټر چې انتقالات لپاره استعمالیږي، لاري، پلانټس، ماشینري، کمپیوټر اکوپمنټ، فرنیچر، نقد پیسې، هغه ګودام کې چې کوم یا سټور کې چې کوم شیونه پراته دي، کوم اجناس او خرڅلاو ته مو ایښي دي، هغه کوم خام مواد چې په ګودام کې پراته دي او پلان دی چې په فابریکه کې په دغه باندې بدل شي، په نورو مفیده اجناس باندې بدل شي، دا ټول د اسیټ په نامه یادېږي. بل کمپوننټس د اکاونټینګ اکویشن لایبیلیټي. لایبیلیټي څه ته وایي؟ لایبیلیټیز قرضونو ته وایي. Liabilities are the sums of money owed by a business to outsiders such as a bank. وی لایبیلیټي هغه مقدار د پیسو دی چې یو بزنس یې نورو ته قرضداره کړی دی، یعنی یو بزنس له نورو څخه اخیستی دی، له بهرنیو د بزنس څخه باندې نهادونو یا خلکو ګروپونو څخه اخیستی دی. طور مثال لکه بانک، یعنی یو بزنس د بانک څخه پیسې اخیستي، نو طبعا چې بزنس د بانک څخه قرض پوروړی دی. A liability is something which is owed to somebody else. طبیعي خبره ده. liability هغه شی چې موږ نورو ته لرو، یعنی قرض موږ د بل چا نه اخلو، دا خو واضح خبره ده. که ساده یې وایو liability is the accounting term for the debts of a business. liability هغه اصطلاح ده چې په اکاونټینګ کې موږ د یو بزنس قرضونو لپاره استعمالو. خلاص. Some example of liabilities، یو څو مثال د liability مې هم راوړي دي. لومړنی بانک لون یا د بانک قرض. دا څرنګه قرض دی؟ liability is the amount which is eventually repaid to the bank. liability هغه پیسې دي چې موږ بل اخر بیرته بانک ته ورکوو، دا د بانک لون قرضه ده. بل amount owed to supplier for goods purchased but not yet paid for، دا هغه مخکې دغه ته ځي، کریډیټ ټرانزیکشن ته ځي. کریډیټ ټرانزیکشن کې موږ څه ویلي چې موږ اجناس اخلو خو پیسې وروسته ورکوو، دلته هم دا هغه قرض دی، دا یو کریډیټ ټرانزیکشن دی کړی دی. پیسې اجناس یې اخیستي دي خو پیسې لا تر اوسه نه دي ورکړې، قرض پرې پاتې دی. دا کوم څه ډسکرپشن یا تفصیلي څرنګه دی؟ مثال یې ما راوړی دی ډسکرپشن کې. دا ټیلر دی، ټیلر منظور زما خیاط دی، دا سپیل ممکن غلط شوی وي، بس په بزرګوارۍ مې وبخئ. A tailor buys some fabrics from a fabric factory and so the tailor do not have to pay the factory until some time after it has been delivered. Until the tailor pays what he owes, the factory will be their accounts payable. و یو خیاط دی فابریکې د ټوټو فابریکې نه ټوټې اخیستې دي او
دغه خیاط ټوټې اخیستې، ټوټې تسلیم شوی دی، خو پیسې لا تر اوسه فابریکې ته نه ورکړي. تر هغه وخته پورې چې دا خیاط دی فابریکې والا ته پیسې ورکوي، دا خیاط باید له دې فابریکې والا څخه پوروړی وي او دا فابریکه به د دې خیاط اکاونټ پیبل وي، چې دا اکاونټ پیبل او اکاونټ ریسیوبل څه شی دي، دا به انشاءالله په وروسته راتلونکو لیکچرونو کې پرې بحث کوو. بل مثال د لایبیلټي ټاکسیشن اوف ټو د ګورنمنټ دی. دا سلایډ ډېر غټ دی، په سکرین کې نه راځي، نو دا به زه شفایي درته وایم. کوم مالیه چې موږ د خپلې ګټې باندې ورکوو، بزنسونه معمولا د خپلې ګټې باندې 1% یا 2% مالیه هغه دولت ته ورکوي. دغه مالیه چې دا د بزنس قرض دی دولت ته، یعنې دولت ته باید دا ورکړي نه، یعنې بزنس چې د دولت څخه قرضدار دی، ځکه دا د دوی مسؤلیت دی چې دا باید په خپلې ګټې باندې هغه کومه تعین شوې فیصدي د مالیې چې دا هغه باید ورکړي. خو دلته هم یو څه خبرې شته دي. په طور مثال یو بزنس چې دی business pays tax on its profit، صحیح ده، واضح خبره ده. یو بزنس مالیه ورکوي په څه شي باندې؟ د خپله فایده باندې. but there is a gap in time when a business earns it and pays tax on it. یعنی وایي دلته یو فاصله زماني شته دی د هغه وخت کې چې دوی ګټه لاسته راوړي یعنې او لایبل کېږي چې باید ټکس پې کړي، او هغه وخت چې دوی دقیقا کیش پیسې وړي او دولت ته مالیه ورکوي. یعنې څه په څه معنی؟ بزنس معمولا مالی دوره هر ورځ، هر هفته، هر میاشت دوی فعالیت کوي او ګټه لاسته راوړي، خو فرضاً هر هفته دوی ګټه لاسته راوړي، خو هر هفته دوی نشي دولت ته پیسې ورکړي، پیسې ټولې راټولوي، د ټولې مالی دورې ټکس په یو ځل پې کوي. نو فرض مثال په اوله میاشت مالی دوره کې که دوی کومه ګټه لاسته راوړي په هغې باندې چې کومه مالیه ده، دوی خو داسې نه کوي چې میاشت په اخر کې بس لاړ شي دولت ته پیسې ورکوي، دوی د مالي دورې په اخره کې ورکوي. دغه د اولې میاشتې نیولې چې دا کومه مالیه په دوی باندې اوښتې ده، تر کوم وخته پورې چې دوی مالیه دولت ته ورکوي، دا بزنس چې دا د دولت څخه قرضدار دی او باید ورته پیسې ورکوي، او دا دولت چې د دې بزنس اکاونټ پیبل بلل کېږي. یا راځو بل مهم او اساسي درس د اکاونټینګ ایکویشن یا د حسابداري معادله. A business is separate entity from its owner. دا خبره موږ په ګیپس پرنسپل کې کړې وه چې جنرال اکسپټډ اکاونټینګ پرنسپل، چې زموږ غالبا دریم څلورم لیکچر په دې باندې چې په تفصیل سره مو بحث کړی و چې یو بزنس له جدا قانوني نهاد دی د خپل اونر څخه، یعنې بزنس جدا دی او اونر جدا دی. A business can owe money to or be owed money by its owner. بزنس ممکن د اونر څخه مالک څخه قرضدار وي یا هم مالک د بزنس څخه قرضدار وي، دا امکان لري ځکه دا دواړه جدا حقوقي شخصیتونه دي. The asset and liability of a business are separate from those of its owner. پرته له شکه د بزنس قرضونه او شتمني چې دا هغه د بزنس د صاحب له قرضونه او شتمنۍ څخه جدا دي، یعنې د بزنس جدا کار دی، د اونر جدا کار دی. که فرضاً بزنس یو قرض کوي، باید بزنس خپله پې کړي، بیرته پرداخت یې کړي، خلاص یې کړي. اونر مسؤل نه دی چې هغه قرضونه د بزنس خلاص کړي. This is a fundamental rule of accounting, which is that asset and liabilities of a business must always be equal. The accounting equation list. اساسي ترین او مهم ترینه د نقطه چې باید دلته زموږ په یاد ولرو، او دا رول یا قاعده ده په اکاونټینګ کې چې asset او liability، شتمني او قرضونه د یو بزنس باید هر وخت د یو بل سره مساوي وي. asset او liability د یو بزنس باید هر وخت له یو بل سره مساوي وي. دا خبره موږ د څه په اساس کوو؟ د اکاونټینګ ایکویشن په اساس. هغه موږ ته وایي چې موږ چې د یو بزنس liability او asset باید سره مساوي وي. دا خبره به په اگزامپلو کې لاندې کې ما تشریح کړله چې په تفصیل سره تاسو پرې ښه پوه شئ. ما مثال راوړی تاسو ته. On 1 July 2019, Neelam Sultan decides to open up a flower stall in her market. To sell flowers and potted plants, she has $2,500 to put into her business. The business begins by opening the cash that Neelam has put into it. $2,500. Does it owe anything? The answer is yes. دلته یو مثال مې راوړی وی. نیلم سلطان په اول د جولای 2019 باندې تصمیم ونیوه چې یو د ګلانو پلورنځی خلاص کړي، او دې سره فقط $2,500 دی د دې د کار د شروع دپاره.
نو دا څه کوي زی د $2,500 په خپل بزنس کې په کار اچوي او د ګلانو دکان خلاصوي. اوس پوښتنه دا ده چې آیا دغه بزنس چې د ګلانو خرڅلاو دکان دی آیا دا د نیلم سلطان څخه کوم پور لري که نه، دا قرض لري په دې وخت کې که نه، په دې باندې کوم قرض شته که نه؟ جواب یې دا دی هو، ځکه موږ مخکې ویلې جواب یې دا دی هو. او د چا نه قرضدار یې؟ د خپل صاحب یا نیلم سلطان څخه قرضدار یې. څومره قرضدار یې؟ $2,500. ګورئ موږ مخکې ویلې چې د بزنس اسیټ او د اونر اسیټ جدا دي. بزنس جدا حقوقي شخصیت دی، اونر جدا حقوقي شخصیت دی. کله چې د اونر په بزنس کې کومه سرمایه گذاري کوي دا په حقیقت کې یو ډول قرض چې دا بزنس له اونر څخه اخلي او بیرته دا بزنس مسؤلیت لري د پیسو په مقابل کې چې بیرته باید اونر ته ورکړي که احیانا دغه بزنس منحل شي. نو په دې حالت کې چې اوس نیلم سلطان $2,500 سرمایه گذاري کړې په دې بزنس کې، نو دا بزنس پرته له شکه چې قرضدار دی دا اوس $2,500 قرضدار دی. د چا څخه قرضدار دی؟ د خپل اونر څخه قرضدار دی. چې اونر نیلم سلطان دی. دلته ما تاسو دا خبره بیرته لیکلې ده چې ما کومه اوس شفایي ویله. The business is separate entity in accounting terms. It has obtained its asset, in this example cash, from its owner Neelam Sultan. It therefore owe this amount of money to its owner. If the Neelam decided not to go for the business after all, the business will be dissolved by the repayment of the cash by the business to Neelam. یعنی موږ مخکې ویل چې بزنس او اونر جدا دي او چونکې بزنس خپل اسټ یا شتمني چې $2,500 ده هغه د خپل اونر څخه اخیستې ده، $2,500 نقد پیسې ته اخیستې. نو همدې په وجه باندې دا بزنس چې قرضدار دی د خپل اونر قرضدار دی او دا باید بیرته ورته ورکړي. که احیانا چېرته دا بزنس منحل کېږي نو باید دا بزنس د $2,500 چې کوم له اونر څخه اخیستې بیرته ورته ورکړي. The money put into a business by its owner is capital. یو خبره په یاد ولرئ چې موږ مخکې ویل قرض ته لایبیلیټي ویل کېږي، سمه ده. ډیټس یا لایبیلیټي موږ ویل چې اکاونټینګ کې د بزنس ډیټس یا قرضونو ته لایبیلیټي ویل کېږي. خو دغه پیسې چې اونر یې بزنس کې سرمایه گذاري کوي د اونر کوم قرض چې په بزنس باندې دا به په لایبیلیټي کې موږ نه ریکارډ کوو، دې ته کیپیټل ویل کېږي. The money put into a business by its owner is capital. هر هغه پیسې چې یو اونر په بزنس کې سرمایه گذاري کړي دي هغې ته کیپیټل ویل کېږي. یعنی د اونر چې کوم قرض په بزنس باندې هغې ته کیپیټل ویل کېږي. As long as that money is invested, accountant will treat the capital as money owed to the proprietor by the business. او تر کوم وخته پورې چې دغه پیسې په دې بزنس کې سرمایه گذاري کېږي اکاونټنټ یا محاسبین به دغه پیسو ته د څه په شکل رویه به ورسره کوي، یعنې د بزنس به قرضدار وي له خپل اونر څخه. Capital is the investment of money or funds with the intention of earning a return. Business owes the capital and the profit to the proprietor. و capital هغه انویسټمنټ هغه سرمایه گذاري د پیسو ده چې اونر دی او چې اونر کړی وي د څه شي په خاطر باندې د څه په هدف باندې یو ګټې د لاسته راوړلو لپاره. یعنې هر هغه څوک چې سرمایه گذاري کوي د ګټې د لاسته راوړلو لپاره د دې دغه انویسټمنټ ته په دې بزنس کې کیپیټل ویل کېږي چې په نتیجه کې بزنس دغه کیپیټل دغه د اونر یا د صاحب انویسټمنټ یا سرمایه گذاري جمع د دې څخه چې کومه ګټه لاسته راځي دا به قرض دی د اونر څخه، یعنې دغه ګټه او همچنان دغه لومړنۍ سرمایه دا د صاحب د بزنس په بزنس باندې پور دی، قرض دی چې باید ترېنه واخلي اخیستلی شي هر وخت. نو مونږ چې دلته اوس لومړنۍ فارموله چې مونږ په زده کوو هغه دا ده چې asset equal capital plus liabilities. مونږ مخکې ویلې چې په اکاونټینګ کې د یو بزنس asset یعنې شتمنۍ باید مساوي د هغې د لایبیلیټیانو سره. لایبیلیټي کومه ده؟ یو لایبیلیټي شوله او بل کیپیټل هم یو ډول لایبیلیټي ده، خو دا چاته لایبیلیټي ده؟ خپل اونر ته لایبیلیټي ده. او دا asset equal capital plus liabilities دا جنرال فارمولا د اکاونټینګ اکویشن ده. ما دغه $2,500 چې دی نیلم سلطان په دې بزنس کې سرمایه ګذاري کړله دا څرنګه مونږ ریکارډ کولی شو په اکاونټینګ اکویشن کې.
خامنګ لومړی د هر څه نه باید خپل معادله ولیکو asset equal capital plus liabilities بیا بعد لاغې نه چون موږ ویل چې د بزنس خپل asset د دې بزنس اوس مهال چې شی دی $2,500 کیش دی هغه چې دغه نه اخیسته خپل اونر څخه نو په asset کې موږ لیکو $2,500 کیش 2500 کیش په دې خو لایبیلیټي په دغه کې څه شی لیکو لایبیلیټي په کټګوري په طرف کې یعنی دې خو د مساوات خلاص ده مساوات خلاص لایبیلیټي خو صفر ده ځکه موږ د بل چا نه دغه نه دی اخیسته قرض نه دی اخیسته خو کاپیټل چې دا هم د اونر څخه قرض دی دا نو دې کې باید موږ ریکارډ کړو ځکه اونر څخه مو قرض اخیسته $2,500 نو $2,500 او نیلم یعنی $2,500 هغه پیسې چې نیلم په دې بزنس کې سرمایه‌ګذاري کړې دي او موږ قرضدار یو د نیلم او asset هم $2,500 دوه طرفه د اکاونټینګ ایکویشن چې دی بیلانس یا یو بل سره مساوي دي خیا اوس چې به نیلم بزنس شروع کړ نو یو خریداري او ترانزیکشن یو خریداري وکړه she purchases a market stall from Sanjay Patel for $1,800 cash نیلم سلطان کله چې بزنس شروع کړ نو بزنس شروع لپاره په $1,800 باندې سنجय پټیل څخه یو غرفه واخیستله چې دې غرفه په $1,800 په نقد پیسو واخیستل دا نو موږ څنګه په اکاونټینګ ایکویشن کې ریکارډ کوو اول تر ټولو څخه اول لومړی د هر څه څخه موږ دغه اکاونټینګ ایکویشن لیکو asset equal capital plus liability بعد لاغې څخه ریکارډینګ شروع کوو موږ تاسو دوستانو ولیدل چې په دغه ترانزیکشن کې چې د کړه $1,800 باندې دی د مارکیټ سټال اخیسته د غرفه اخیسته ده په دې کې کوم زمونږ په دارایی کې کوم تغییر نه دی راغلی نه کموالی راغلی تغییر پکې راغلی خو نه کموالی پکې راغلی نه پکې زیاتوالی راغلی پس ولې نه دی راغلی ځکه موږ سره مخکې $2,500 چې د هغې څخه په $1,800 باندې غرفه واخیستله یعنې موږ څخه دا پیسې نغدې پیسې لاړې خو په در نتیجه کې په بدل کې چې موږ ته راغلی د $1,800 په ارزښت موږ سره اوس غرفه ده یعنې فقط زموږ شتمنیو تغییر شکل وکړو نه پکې زیاتوالی راغی نه پکې کموالی راغی نو اوس څه شی کوو $1,800 زموږ د asset په کټګوري کې غرفه لرو او چون $2,500 موږ سره او $100 نغدې پیسې پاتې چې ټوټل $2,500 کېږي او دې خوا کاپیټل په طرف کې هم $2,500 په خپل ځای پاتې دي نو دواړه خواته د ایکویشن مساوي دي بیلنس بل transaction the Neelam Sultan ترسره کی she purchases some flowers and potted plants from a trader in the city garden wholesale market at a cost of $650 خدي نیلم سلطان څو کړل لاړه بازار ته یو عمده فروش څخه $900 په ارزښت باندې ګلان او ونې واخیستلې نو دا مونږ څنګه ریکارډ کوو په اکاونټینګ ایکویشن کې لیکو اول خو معادله لیکو asset equal capital plus liability asset کې کټګوري کې خو $1,800 په ارزښت موږ سره دغه سټال واخو صحیح ده خو لیکو بیا بعد دغه نه موږ سره $200 پاتې کیش خو $200 نه په $900 باندې فلاور او پارټډ پلانټ واخیستل یعنی دلته هم asset تغییر شکل وکړو کیش نه لاړې په جنس بدل شو نو اوس څه کوم کوم جنسونه چې ماغه سي هغه ارزښت سره لیکو فلاور اند پلانټس $900 په ارزښت او پاتې څونه نغدې پیسې $200 موږ څه پاتې $900 په باندې خریداري وکړه 50 پاتې شو کیش ټوټل د دې سایډ څونه کېږي $1,800 جمع $900 جمع $50 چې مجموعاً $2,500 کېږي او دې خواته خلاص د ایکویشن هم کیپیټل کې $2,500 دی کوم فرق پکې نه دی راغلی نو دوه طرفه د مساوات او بیلنس یا یو بل سره مساوي دي او دا باید مساوي ځکه موږ ویلو چې د یو بزنس asset او liability یعنې باید له یو بل سره مساوي وي ښه ادامه په 3 جولای نیلم سلطان یو ډیره موفقه او کامیابه ورځ درلودله she sells all of his flowers and plants for $900 cash since Neelam has sold goods costing $650 to earn revenue of $900 we can say that she has earned a profit of $250 on the day's trading how do we reflect this in the accounting equation په 3 جولای و نیلم سلطان چې دی یو ښه کامیابه ورځ درلودله ټول څه ګلان او ونې چې اخیستې وې ټول یې خرڅ کړل په $900 باندې $900 د دې د 3 جولای عاید دی $900 یې ترلاسه کړل او
دا ګلان او ونې ورته په څو تمام شوي په $6,500 ورته تمام شوي او په 900 خرج کړل. نو په دې 3 د جولای باندې څومره ګټه کړې ده؟ 900 ریونیو ده، 650 کاست اف ګوډ سولډ او 2,500 چې دی د 900 او 650 تفاوت چې مساوي 2,500 کېږي د دې د 3 د جولای د فعالیت ګټه ده. نو دا موږ څنګه د اکاونټینګ په ایکویشن کې ریکارډ کوو؟ دغسې کوو. اول دغه لیکو خپل ایکویشن لیکو asset equal capital plus liability. بعد له هغې څخه ریکارډینګ پکې شروع کوو. asset کیټګوري ته لومړی راځو. موږ سره اول سټال و $1,300 صحیح ده. فلاور اینډ پلانټس موږ سره مخکې موږ سره دغه و فلاور اینډ پلانټس $6,500 په ارزښت و، خو اوس فلاور اینډ پلانټس موږ ټول خرڅ کړل. اوس هېڅ نه لرو فلاور اینډ پلانټس صفر دي. خو در نتیجه کې موږ چې فلاور اینډ پلانټس خرڅ کړل څه شی موږ ته لاسته راغی؟ موږ ته نقدې پیسې لاسته راغلې. $900 موږ ته نقدې پیسې راغلې. مخکې موږ $50 له مخکې څخه موږ سره پاتې وي کیش نقدې. نو 900 جمع 950 ما ځکه یو ځای لیکلي دي. نو دا چې اوس ټوټل کې 1300 جمع 950 کېږي 2250. دې خواته راځو کیپیټل سایډ ته ښي لاس دغه ته ایکویشن ته. اولنی کیپیټل انټروډیوس اولنی سرمایه‌ګذاري د نیلم سلطان $2,500 وه. او د $2,500 باندې چې د فعالیت وکړو څونه ګټې لاسته راوړل؟ 2,500 ګټې لاسته راوړلې. دا ګټه هم په کیپیټل کې جمع کېږي. نو 2015 چې له 250 سره جمع کړو 2,250 کېږي او دې خواته اسټ هم 2,250 دی. نو زمونږ معادله بیلنس دی، کوشن زمونږ بیلنس دی، یعنی دو طرفه سره مساوي دي. اوس دلته مونږ یو بله فارموله مونږ هغه جنرال لومړنۍ فارمولې څخه چې اسټ ایکوال کیپیټل پلس لایبیلیټي ده مونږ یو بله معموله فارموله انکشاف کړله چې څرنګه ده. اسټ ایکوال کیپیټل انټروډیوسډ plus retain profit plus liability. profit الماس خیر شوی خوب بخیر، یعنی asset یا شتمنی زمونږ مساوي ده هغه لومړنۍ سرمایه‌ګذاري چې اونر کړې وه جمع retain profit هغه ګټه چې لاسته راوړله جمع liability. ښه اوس مونږ راځو یو بله اصطلاح دلته مونږ ته مخې ته راځي په نوم د drawing. drawing څه ته وایي؟ drawing are the amounts of money taken out of business by its owner. drawing هغه مقدار پیسې دي چې یو اونر یا صاحب د یو بزنس له بزنس څخه وباسي د خپلې شخصي استفادې لپاره. دا ستاسو وایم چې دا تفصیل درته لږ وروسته وایم. as Neelam feels satisfied from her first day and made a profit of 250. او څرنګه چې نیلم یا خپل کار څخه ډیره راضي وه او $2,500 ګټه یې وکړه. so she decided to draw some money out of business for her living expenses. نو پریکړه یې وکړه چې یو مقدار پیسې له بزنس څخه وباسي د خپل شخصي مصارفو لپاره. نیلم decided to pay herself $180 in what she thinks as wages as a fair reward for her day's work. نو هغې پریکړه ونیوله چې خپل ځان ته یو معاش د ورځې لپاره ورکړي، نو خپل ځان لپاره معاش ورکړي د دې ګټې څخه چې لاسته راوړل. دا پریکړه یې وکړه چې $180 خپل ځان ته یې معاش تعین کړه دغه ورځې. نو دغه $180 چې د نیلم سلطان له دې بزنس څخه وویستل د خپل شخصي استفادې لپاره دغه $180 ته موږ چې وایو ډراوینګ وایو. انشاءالله په موضوع به رسېدلی یاست. ښه دلته فقط یو شارټ معلومات ما راوړي دي. profit earned by a business ښه دغه بزنس څونه ګټه کړله؟ 250. this profit drawn by نیلم منفي هغه پیسې چې نیلم ډرا کړلې یعنی ویستلې د بزنس څخه څو دي؟ 180. باقي پاتې ګټه څونه ده؟ $80. اوس موږ داسې نشو ویلی چې د بزنس څونه ګټه کړله؟ $80. دا غلط دی ځکه بزنس په حقیقت کې $2,500 ګټه کړله، خو دا 80 چې دا ریټین پروفیټ دی دا باقي پاتې ګټه ده چې په بزنس کې پاتې ځکه موږ ته 180 وویستله، خو په ټوټل مجموعاً بزنس څونه ګټه کړې؟ $250 ګټه کړې وه. drawing is taken in cash, therefore business lost $180 of its cash asset. دغه ډراوینګ د نیلم سلطان چې کومې پیسې د بزنس څخه ویستلې دا یې نقد $180 ویستل، نو په نتیجه کې زموږ بزنس $180 نقد پیسې د خپل شتمنۍ څخه له لاسه ورکړلې. نو دغه $180 ډراوینګ موږ څنګه په اکاونټینګ ایکویشن کې ریکارډ کوو؟ دغسې کوو لاندې شکل باندې. ښه لومړی د هر څه څخه خپله ایکویشن لیکو asset equal capital plus liability. بعد له هغې څخه ریکارډینګ به کوو. asset کټګوري ته راځو. asset کې سټال غرفه موږ سره $1,300 څخه وه صحیح ده.
فلاور اینڈ پلانټس خو موږ ټول خرڅ کړل 0 دی صحیح ده. کیش موږ څونه لاسته راوړي $900 ریونیو و د ګلانو له خرڅولو څخه $50 له مخکې څخه پاتې و چې ټوټل شو 950 منفي $180 ډراوینګ چې د نیلم سلطان وکړل صحیح ده. $950 کیش شو $180 تینا دغه ویستل نیلم سلطان ویستل چې دا جمع کو دا موږ ټوټل کو $1800 جمع 950 کیش منفي $180 ډراوینګ کیش چې ټوټل کېږي 2570 د اسټ کټګوري کې موږ سره $2570 په ارزښت موږ اسټ لرو. راځو خلاص د مساواتو لایبیلټي خو زموږ 0 ده صحیح ده. کاپیټل کې کاپیټل لومړنی کاپیټل زموږ څونه 2500 جمع ګټه چې موږ لاسته راوړو و څونه 2250 صحیح منفي دا کوم ډراوینګ چې موږ لاسته راوړو په یاد ولرئ چې دا له اسید څخه هم کمیږي او له کاپیټل څخه هم کمیږي صحیح. یو خانه که موږ اسید له لاسه ورکوو بل خانه زموږ کاپیټل هم کمیږي نو دلته $180 له کاپیټل څخه کمو چې دا ټوټل کو 2500 جمع 250 منفي $180 کېږي 2570. نو دلته اوس موږ دغه فارموله نور هم ډیولپ کولی شو انکشاف ورکولی شو. اسید مساوي کېږي له کاپیټل انټروډیوس چې اوله کې $2500 و جمع پروفیټ ریټینډ صحیح چې $250 و زموږ د خو دلته منفي ډراوینګ چې $180 جمع لایبیلټي مساوي له چې سره کېږي اسید سره. ملګرو دا زموږ د دې اونۍ لیکچر له توجه څخه مو مننه او خپلو درسونو ته مو دوام ورکړئ. خدای پامان.